پوښتنه کړې ده چې یوه زنانه ده چې هغه قسم وکړي او قسم مات کړي که د 3 روژو په ځای باندې مسکینانو ته خوراک ورکړي دا څنګه دی؟ جواب دا دی چې کله یو انسان نری که ښځه چې قسم په هغه باندې واوړي یعنې قسم یې وکړه او بېرته قسم ترې مات شو نو ده باندې کفاره لازم ده. کفاره چې ده دا یو څو شیان دي. الله سبحانه وتعالی قرآن کې فرمایلي دي 3 ورځې روژې صیام 3 ایام 3 ورځې روژې او یا اطعام او خوراک ورکول دي 10 مسکینانو ته او کسوتهم یا هغوی ته جامې ورکول او تحریر رقبة یا غلام ازادول. نو 4 شیان دي یا 3 ورځې روژې یا 10 مسکینانو ته خوراک ورکول یو وخت درمیانه او متوسط خوراک یا 10 مسکینانو ته جامې کول دي او یا غلام ازادول. دې زمانه کې خو عام طور غلامان نه راویږي نو دغه 3 کارونو کې چې هر یو کار وکړه که روژې ونیولې 3 ورځې که 10 کسانو ته خوراک ورکړه او یا وله جامې وکړلې نو د 3 کارونو کې چې هر یو کار وکړه نو کافي دی او صحیح دی. السلام علیکم ورحمت الله.